بسم الله الرحمن الرحيم خاص بمدد نمد الله چبه حد مهربان او هميشه مهربان ددا سورت شروع کو قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق قل ورتوا يا اعوذ زبنا غاڑم برب الفلق پربد شلولو من شر ما خلق د شر د اغنه چکم مخلوق الله پیدا کا د دې سورت نوم دی سورت الفلق خو دې سورت او ورپسې سورت قل اعوذ برب الناس د دوانو ته معوذتین مو دا د دم سورتونه دي د پناهي بل دې دوانو ته سورت المقشقشتین ویل کیږي سورت اخلاص سره مناسبت داده قرآن کریم دیر سپاره دی واوری ده ترجمه دی وکڑلا او یو سورت ده سورت اخلاص دی واوری ده کنا وقت نوی پا دی سورت اخلاص که پا گینٹو گینٹو درس کی گی پا گینٹو گینٹو وچه کل سورت اخلاص دی واوری ده اللہ دی او پیجند چه اللہ یو ده شریک نلری دربارون لا بوتان لا باباگان لا اولیاء لا مړو ژوندو لا پیغمبرانو لا نظم الله د ایمان دولت درک عظیمه خزانه درکړل چا سره د روپو خزانی دی د ایمان نخلاص دی او چا سره د ایمان خزانی دی روپیو سره نشته خزانه تقسیم دی نو الله تا تلو یا سرمایه د عقیده درکړه تا خپل رب پیجند تا د الله مرتبه او مقام پیجند نو ده دی خزانی دشمنان دی سو شیطانان او پا انسانانو کی قبر پرست دا در پسی دی کلب دی وجنی علت عالم شهید کی دا عالم سو گناهی چی شهید شی عالم دقا بیان کرد علت عالم ونیو ولی ونیو گناهی دادا چی تا ولی باباگان یادی اولیاؤنا نقل آره گی عالم چی دی ویشڑا تکلیف ورکا دشمنان اور پسرال لاس ورواچو وی وهلو وی ټکولو الله رب العالمین فرمای دا دو سورتونه وای زب تاسو د دشمنانو نه بچو حفاظت بمکو مقصد د سورت الامر بالتعوذ من الشرور په دنیا کې ډیر شرونه دي الله تا ته وای د الله نه وګړه چې ما بچ ک الله دې بچ کای د شرونو قل ورته وای دی خلکو ته داسې ووایه اعوذ زه پناه غواړم پناه څه ته وایي زاری کوم عجزي کوم الله ته ویم چې یا الله ته ما بچ کا د چا نه مې بچ کا من شر ما خلق د مخلوق د شرونو نه مې بچ کې مخلوق را پسې دی خلق شرونه را کوي د هغې نه مونږ بچ کا رب الفلق الله کوم رب دی د الله صفت راوړه الله شلول کی چول کی دانا وشلی وی چی فالق الحب والنوا دانا او زڑی وشلی تیخ تی روز الله د شپې تیاره شلی سبا تی رو باسی فالق الاسباحی الله سبا رو باس تیغون رو باس دیتا وی لیکی گی فلق اے رب الفلقا د شلولو د چولو د سیری کولو مالک تی ایڅوک دا کارونه نشی کولی نو الله رب العالمین ته ما بچ کده سشی نه پناهی غواړي بندا د سشی نه امن غواړي من شر ما خلق ستا په دې مخلوق کې ډیر شرونه دي شر پسند خلق دې ماته بچ بنده ته مستعیذ وای پناهی غواړي بندا عاجز دي الله رب العالمین مستعاذ د الله نمون پناهی غواړو مستعاذ منه د سشي نه پناهی غواړي من شر ما خلق د مخلوق د شر نه مي الله بچ کا د مخلوق د مصیبتونو نه مي وسات تعوذ دې ته اعوذ ز پناه غواړم
د دین دا لفظ د تعویز غستل شوی د تعویز خلقو ته تعویزونه وای تعویز یا تعویز معنا دا ده چې پدې کې انسان فنای غواړي د دې کاغذ نه یا پدې کې چې سلی کلی دی ک آیات ته او ک شرکی خبری دی خود دې نه دی پنای غواړي نو مونږ ته الله وای چې نه پرې دې دا تعویزونه دا کاغذونه پرې دی قل أعوذ برب الفلق ويزقنا غارم برب الفلق برب الفلق سرا زما ربشتا كانت تاويز تمي ضرورت نرازي زما تارونو تا ضرورت نرازي زما بندونو تا ضرورت نرازي من شر ما خلق دا شر دا مخلوق نمي الله بچكا دا مخلوقاتو دا شرونو نا ما بچ شرون سدی نبی علیہ السلام بدعا کولا اللہ دا شر دا اولگی نمی بچ که دام یو شر چی سڑی باندی اولگ راش دا شر دا فقر نمی بچ که اللہ دسی غریبی مراولا چا محتاج شر دا شر دا مالداری نمی بچ که اللہ مالدار شم اسی نچی گمرا شم بل طرف تلان شم اللہ دا شر دا دجال نمی بچ که الله د شر د بډاوالي نه مې بچکا الله رب العالمین د شر د شریانو نه مې بچکا د ټولو ته شر ما خلق دا الله مخلوق دی ډیر شرونه پکې دی الله موږ د دوی نه بچکا و من شر غاسق اذا وقب او ده شر ده تیارو والان اذا وقب کل چه تیار را خورشی اس نور شرون اللہ بیانه ده توی مستعاذ من ہو ده سشی نتا پا نئی خواده پا دی تیارا کی شرون رازی تیاری والا لگیا دی ده تورتم او ده تیاری نه گٹ علی او مخلوق تا شر رسی ده دی ده وجه نه رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمایلی دی چې کله د ماخام تیار را خور شول دروازه بند کی او واړه ماشومان بهر مپرې دی ولی د دې شپې سره د ماخام سره شرونه را خورش وګورئ اغه ماشومان بدامل شول یا لیونش یا په دماغو کې فرق راغی چې کوم ماشومان هغه د ماخام ګرځېدل او ماخام کې لښ او په ماخام کې لوبې کوي بدعملم شي په ګندونو مبتلا شي په نورو ډېرو منکراتو کې وغورځېږي او ذهني طور کمزور هم شي اثرات هم پې پیدا شي راغورځېږي غوټې هم پې راځي جب هم چچي دا کم ماشومان چې ماخام دي ځکه ماخام سره شرونه راځي پیریان را خواره شي هغه اثرات په انسانانو شي نو الله فرمای په دې شپه کې شر دی خو ماخام بن روز به د شپې شرونه دي موږ ته شریعت وای چې د کېږي دروازه بند کړي خو چې بندې دا چې به وي بسم الله بس شرونه ټول بهر پاتې شو جنات پیریان دې بهر پاتې شو ته بسم الله وایا په کور کې په دروازه باندې ستا کور کې که جنی پیدا شو تا له تکلیف درک نو نوم می معلوم دی کور می معلوم دی زدی زموار نور خبرې پکې نه کوم بسم الله نشته دی بسم الله هی رشف دخل کنه شریعت وای چې کورواله کېم بسم الله وای به بسم الله بچی دی ټول بدامل شو په ګډ وډ روان دی په یو طرف او بل طرف روان دی بی بسم الله و دکیگه بی بسم الله را پاسا بسم الله نشته روڑی تا وڑ زنانه اغگی بسم الله نشته ده دروازه بنده و بسم الله نشته کپڑی اغندو بسم الله نشته چوزو نشته بسم الله نکورونه ده ضرورونو ده بیتفاقیو ده مصیبتونو ده مرزونو ندک شو ده شپی تیاری دی ده شپی شرونه دی دروازه چه بنده بسم الله و نبی علیه السلام بل سوین لوخ پت کا سرتوره م پرېدا په لوخي باندې سر کېدا منګي باندې په دیګ باندې په تیله باندې لګن باندې څه شي کېدا وب پکې دي خوراک پکې دي په دې شپه کې کال کې او شپه د سرازي هر کال کې یو شپه چې په هغه شپه صرف دنیا ته وباګان او مرزونه راځي
او تا منګي هم داسې پریخی دی، چاټۍ هم داسې ده، لوښې هم داسې پراته دي، سرتور پراته دي، هغه مصیبتونه بلاګانې هغه مرضونه پکې پریوځي، ټول کور خېټه خرابه شي. اخ موږ خو خراب هم څه نه دي خوړلي، صفا خوراک هم کړی و، خراب شوي نه و، تازه خوراک هم کړی دی، د دم خېټه خرابه ده، هغه هلکه وي ټول کور باندې ایزه راغلې ده، بیګا مرض راښکته شوی و، تاسو لوښې نه و پټ کړي، ټول کور ناجوړه شي، هلکه په ټول کور باندې داسې تبه ده چې د یو نځي او بل ته لګي او بل نځي بل ته لګي، بیګا مرض راغلی دی. دا کرونا چې راغلی وه خلکو څه ویلي؟ اسرائیل وایي وایرس شیندلی دی، انډیا وایرس شیندلی، پلانکي شیندلی، الله رب العالمین مرض را لېږلی دی، لوښې نه پټوي، هر څه سرتور پراته، ډوډۍ همداسې پراته، لوښې همداسې پراته، دروازه باندې بسم الله نشته. نبی علیہ السلام بل مونږ ته سوئ د شپې چې اوده کېږئ ډیوه بله مه پرېږدئ، ډیوه د الله د رسول دا خبرې نه دي، دا د سرو زرو په اوبو باندې لیکل غواړي، ډیوه بله مه پرېږدئ. ولې؟ مدینه منوره کې یو کور کې د شپې اور ولګېد، نبی علیہ السلام خبر شو، وایي اور څنګه ولګېده؟ وایي ډیوه بله وه او چېرته منګک یا مګه راغلی وه او دا هغه باتۍ راښکلې وه، بس اور ته ولګېد. نبی علیہ السلام فرمل دا اور ستاسو دشمن دی، کنه د شپې چې د کېږي دشمن مړ کوي، دشمن مه پرېږدئ، اورونه ته لګي. د رسول الله علیہ السلام په خبره چې عمل سکونه کې ګیسونه کولاو پرېږدو، الکه یخنی دو ایټر به کولاو پرېږدو، ګیس به کولاو پرېږدو، د شپې ګیس لاړ شي بیا پی راشي، که اور وم نه لګېږي ټول خلک ګیس نیولې مړ شي یا ناجوړ شي، یا کوټه درزو کې دماکه وشي، یا اور ولګېږي. الله د نبی فرمان دا خلق نه مانی، ځکه دا مصیبتونه راځي. د شپې بلپونه بند کا، ورونه بند کا چې د سنه اور خطر ده، دی وخت کې زمونږ دشمن ګیس ته ګیسونه بند کا، سلندرې دی هغه بند کا، دا د شریعت حکم دی، دا د شپې شرونه دي، د دینه به تزان ساتي الله مونږ د دینه بچ کا، دا دعا بغواړ. شر غاسق دی تم ویلې کېږي، شر پسند د خلق شته دی، مولیان او د پیرانو په جامه کې، نومې د مولا دی او نومې د پیر دی، او تیارې خورئ په منبر ناست دی او خلکو ته وایي چې ګورې پام کوئ، پام کوئ چې اولیا پرې نه دی، چې حاجت هم راته اولیا له ورځئ، الله کرامتونه ورکوي. بندې بیړۍ رایستلې دي، غر کې بیړۍ رایستلې دي، دیوالونه روان کړي دي، ورځئ هلته ورځئ د اولیا دی. الله وایي دا تیاره خورئ لګیا دی، دا په خلکو کې تورتم خورئ، مخلوق د مخلوق در تبوزی، بنده بنده ته غرزی په سجده باندې. مولای صاحب عالم خودسی په کاری چې بنده د بنده د بندګۍ نه را آزاد کړي او د الله بندې جوړ کړي. ومن شر النفاثات في العقد، او د شر د پکو کوونکو نه په غټو کې، الله مونږ د دې نه بچ کړه، دا مستعاذ من هو دی. په دې عربو کې داسې خلکو چې دمونه بیا کول، نو په دم کې طریقه دا وه، تارونه بندونه دا به ورسره و، هغې له بیا غوټه ورکول او په هره غوټه باندې به چف کول، نو دې سره دې ته نفس وی، نفاثات دې پوکي سره به لږې لاړې غورځېدلې. نو الله د دس خلکو نم بچ کا چې غوټي را پسې راکاږي او را باندې چف کوي. درې غوټي ارش په موږ له شیطان راکوي، درې غوټي د دې څټ د لاندې راته راکوي او چف پې هغه کوي، هغه پیر دی، د دې ټولو خلکو د ټولو کافرانو لوی پیر شیطان. اولنۍ غوټه چې راکوي چف را باندې واچوي چې علیک بلیل طویل ارقد، د شپې چې انسان را پاسي تهجد ته، شیطان دل تراشی او چف پیو کی چف دیر او گدش پلا پاتی ده، اس لا دری سلور بجی دی، را پا بسی خیر دی چی نیم گینٹا پاتی شو را پا بس چف، انسانو دی چی چیزا خیر آخری وقت کی برا پا چی را پاسین ور خاتی غوٹی دل درکلل، دویم غوٹ بیاو لور کی، دریم ول بیاو ور. نبی علیہ السلام وی چی تا کی ناستلی پا بسترکی، یو غوٹی وش لیدنی، بیا چې پاسې دی او دستې او که دویمه غوټه لاړه وشلېدله، شیطان نه به دې الله بچ کړي. بیا چې په مانځه ودرېدلې درې واڼه غوټې کولاوې شو،
وچ تهجد کیو د سحر منزو کی فاصبح نشیت النفس نفس بدی د خوشاله تر تازه سړی د سحر د جمع سکون انسان ته پزړه کی معلومی کی ته پخلا نشوي لازم نشوي وچ کله د جمع کوله د زړه بدی د باغ باغ د خوشاله خوشاله بگرزی لکه په سړی چې یو زیره شوی او چې د شیطان د غوټی پات شو پانه سیدلې وې سحر چر اپاسی خبيث النفس کسلان دا نفس دې سي ګندای موډ مې خراب دي او استاد په مدرسه کې پقاري اسه به سر سکول پټي دا سکول کې ټیچر پقار شوی دی په کارخانه کې په دکان کې مشر پقار دی یل کس چل شوی دی سحر مونځ نه دی کړي نور خاطر اپاسی دلې دي او بس دا تندې را ټول کړي دي اسه غصه دي په نه خبره باندې غصه کیږي خبيث النفس نفس ناول کسلان سس پس دی د ورځې یو عبادت ته زړه نه دی غوټو نه بمزان بچکی څنګه وته بچکیږي چې څنګه دې زړه کې رااله چې تهجد وخت دی 2 بجې دی 3 بجې دی بس فوراً بستر کې کینې چې غوټه کوله وشي او په دنیا کې دا عربو کې دا سحر او جادو دا ډیر زیات بت پرستی و الله یې نه پیژن دا یاد ساته یاد چې الله څوک نه پیژني په کم کور کې په کومه علاقه کې چې چا الله نه پیژند په همدغه کور کې او په دغه علاقو کې به تعویزونه ډیر دایات سره په کوم کور کې چې الله چا نه پیژند د دقه کور زنانه به ټوله ورځ زیارتونو لزی او چې د هغه ځای نه راځي دمه بلانه کوي نو دویم چکر به چالی وستاز لبزی وستاز کتاب را لګور د دې غټه علامه ده او چې الله چا او پیژند نو په هغه کور کې به څوک تعویز نه پیژند د ماشوم په غاړه کې د لوی په غاړه کې به ته تعویزونه کو د هغه کور زنانه به زیارت به لیدل هم نه ځکه الله یې پیژند دا دوان اور او بدی دا نه جمع کی ک الله دی او پیجند زیارتونه د نه پاتې کای او ک الله دی نه پیجند زیارتونه باندې انسان ګرځي الله ته پات شر د نفاسات زمنګ په دین کې دا غوټو ل پوکی ور کول بندونه جوړول دا حرام رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم فرمایي من تعلق تمیمه پلاسونو کې چې څوک تار واچي تار بند واچي عربو کې دا د زیړو د پیتلو دا کړی وي دا بیا چولی د بیماریو د پاره زمونږ زمانه کې خلک دا چې د شزونه چې چا واچول رسول الله علیه السلام فرمای فقد اشرک و زلم مشرک شي د تبزان اجي سي افکاری د تبزان مولای سي افکاری د بکال کې حج کې عمره بکې تراوی بکی ختمونه بکی پچ تار بند کړی ربړونه تور سپین د مرزونو د دانو د پار اچ فقط اشرک دغه مشرک دی صرف خکری پاتې خکری نه کیږي دنیا کې دغه ته مشرک رسول الله علیه الصلاۃ والسلام د یو صحابي په لاس کې کړه ولیدل کړه او هغه د پیتلو و د زیړو وې دا څنګه اچولې ده یا رسول الله علیه السلام دا مې اچولې ده واهنه یو مرض ده لکه مونږ وایو زیړې یو مرض ده او یا پلان کې یو مرض ده دا د واهنه د پاره ما اچولې ده واهنه بیماری ده چې دا بیماری د دې سره خکې رسول الله علیه السلام هغه ته سوې ده کلا وک دا لری کې دا بدل دا بیماری خکاینا او زیاتیږي به یو وَإِن مُتَّ وَهِيَ عَلَيْكِ که مر شوی او دا دی پلاس و دا کڑا دا بنگره ما افلحت ابدا ابدی ابدی ناکام شوی جنت پتا حرام چاته وی دا خبری کیا چاته گیر پریدی پنځه وخت مونس کئی تراوی پا پابنده کئی اتخو کئیم نا پشلو کم لام آتای او دا پلاس کم کڑی دی نو مونس بیاولی کئی قل هو الله واحد صلوه پار رکات نبی علیہ السلام فرمائی چه دا دی پلاس کی و تباشو دا دی پلاس کی و جہنم تبزی زمان خود دسی عقیده وی دا خود دی علماء احسان پا من دا دی علماء نیکی و زمان سر نیکی چرال او من تی درسون و قرآن کریم بیان کنا زمان خود د ماشوم سنت بغیر د اول به تعویزو اول به تارو اول به بندو بیا برست سنت کیده سنت تر هغه پورې د خکیده نه
جتارونا بمتنوچ ومن شر النفاثات في العقد دا تارونا نبی علیہ الصلات والسلام فرمائی دا حرام دا پلاسونو کی ما چو بندونا ما چو بعضی خلقو پدی لاسونو کی ربڑونا چولی دلتا دا لاس کوی دا نکانو سره دا غوخی رو چتیگی دا دا غید پار دا دا پلانکی دا پار ومن شر النفاثات پا اسلام کی تاویزونا اچول دا حرام او دا پا دی زمانه کی قیمتی کاروبار دا پیسو کاروبار دا روپو دا راتولولو کاروبار دا مزو کاروبار دا پردو زنانو دا بیزتی غٹ کاروبار اغت تاویزونا و دمونه پا دنیا کی دا سلوی کاروبار چه دا امریکی دا لندن او د یورپ د ټولو یونیورسيټیو نه فارغ ډاکټر راشي نو د هغه فیس بسوي او 2000 ربی 5000 ربی 10000 ربی 10000 ربی چې د ټولو دنیا کې هغه تعلیم کړی دی او په کروڑاو روپۍ په ځان خرچه کړی دی 10000 فیس بوانلی دا صرف دمګری دی تعویزونه والا دی چې د یو یو مریض نه فیس 40000 او 10000 او 15000 او 10000 عزتمند په دې وخت کې چې دی په دې زمانه کې د دې موبایلو د دې سوشل میډیا چې کومه ده مخکې میډیا ټی وی ته ویل ټی وی انټینا وا دیشو بس دا شیزو هغه ته به الکترونیک میډیا ویل اوس د سوشل میډیا د معنی د عوامي ستا سرم دو زما سرم دو د سرم دو د مولای سیب سرم دو د نارینه او زنانو سرم نو د دې سوشل میډیا نه خلک فائدې نه اوس دمان لګي دی په دې خپل پرچار کې اجړاګان هم دې ته ناس دي په دې باندې ګاګ پیدا کوي نو تاویزګر په دې باندې لګیا دی په دې باندې خپل تاویزونه کامیاب وي فراډ پلان جوړ کا خزرش خزر اغلی دو څه چل پیوش پیر سیب لو فلان شو دغه شو هغه شو شراور سے دا بس پھر سے بدم کی ٹک ٹاک فروغ جوڑ فلو روان شو تکلیف ختم شو مصیبت ختم شو آفت ختم شو دا دا مایکون والا دا ویڈیو گانی خلق دیر پر شوق باندی گوری منگا طول دا دی معاشری خلق دا شیزو نا منگی استعمالو ملائکی نیو دا اسمان نا نیو راکو شوی چی منگی نی استعمالو گورو دا دم ویڈیو دا سندرو دا خاکو د خنداګانو د تعویزونو چې دا ویډیو ګوري نو دا به ملیونونو کسانو کتلی ملیونونو کسانو به کتلی عقیده چرته د دې مسلمانانو سره درسونه بیانونه دا څوک نه ګوري نو په دې کې دوی دا مایکونو والا پیدا کړی دي جرنالیست جرنالیزم دا یو تعلیم دی یو پیشه ده د په یونیورسيټیو کې لستل کېږي د خپل فن دی ډاکټر څنګه جوړیږي هغه خپل سبق وای انجینیر چې جوړیږي هغه خپل سبق وای ساينسدان چې جوړیږي هغه خپل سبق وای په میډیکل باندې چې ځان پوهی کوي هغه خپل سبق وای نو د نیوز خبریال چې جوړیږي جرنالیست د به جرنالیزم وای دا به سوارلسم شپاړسم په دې کې به دا تعلیم کوي د جرنالیزم پس ته هغې به دې ته دا اختیار ورکړی شي د ده به تجربه چې مایک به راوالي او خلکو نه به تپوسونه وایي خړې اوبه دي او ړانده میان دي حکومت چرته دی حکومت دې ته تکړه دی چې مولیانو نه تپوسو کي چې پیسې کم ځای نه راځي مدرسه کې څو شاګردان دي افغانیان پکې څومره دي پاکستانیان پکې څومره دي روزانه ریکارډ وړه او وړه او تپوس کوه دا دو دو روپو والا مایکونه چې راغستې دي د دنه تپوس کتا پنځم پاس کړی دی دا پنځم فیل دی دم جرنالیست هغه اصلي صحافي چې دی هغه د خلکو بدنام د لوی صحافیانو له دې غم په کار دی غم چې حکومت ته وایي چې دا څنګه پیدا شوی دی 12 کلن ماشوم 10 کلن 13 کلن ماشوم دی مایکو سره دی او لوبه کومه لوبه روانه اوس داسې ترتیب کوي لاره کې ولاړی هغه ویډیو د دې ځای نه سټارټ کی د زنانه د خلک ورپسې دي لاس او تا چي زنانه منډه کې دا مورپسې ورپسې یو دفتر ته نه نوځي په دفتر کې داسې تاویدلو والا کرسۍ باندې پیر صاحب ناست دا
دا زنانه را لالو دا دی دا بیماری دا بس دا غزینا خلکو تا مشورتی آور نمبری ورکو دا ورکو اگا صحافت چی مقدس پاک پیشا و پیشا اگا و شرمی دل اگا طول تاویزگرو او دمگرو تا پاتشو نو پا اسلام که دا تعویز دا سر سبوت نشت دا کم مولیانو چی تاویزونا کول دا اغا مولا کسب نو اغا مولا پا خیط نهارو اغا مولا وگیو اغا مولا سر سوونو زکی تاویزونا کول او اغا مولا سر علم نو تووایا پا ایمان ما تووایا خیر دی خپکی گو بنا زما په یاداش باندې زمنګ په دی علاقه کې په دی علاقه کې موږ ماشومان راغټ دلته مولای صاحب خلکو به ویل پلان کې ډیر غټ مولای صاحب ما لیدل وګداغه قوله به په سر کړی و غټه شمله به تړلې نو خلکو به ویل دا ډیر غټ مولای صاحب دی ولی خلاصې زده چې د چا به خلاصې زده و دغه مولای صاحب که خلاصه کتاب دی وکته نو نه پکې حدیث ته نه پکې آیات شته بلکې دای پکې لیکلی چې ګوته دی اوچته کړله په دې ګوته اوچتولو ته ګناهګار د حنفی مسلمانان ولې ګوته نه اوچته په شهادو کې اوچته کې بیرته ښکته هغه کې لیکلی چې په ګوته اوچتولو دا بدعت ته ګناه ده د خلاصې مور او پلار نه دی معلوم چې چا لیکلی ده د خلاصې ویلو والا مولا او قران به سونه زده علم ترکه فن لاندې له سورتونه زده نور قران نه خبر او چې ډیر به پکې بره لاړه نو هغه به پنځ کتاب ویل او ګلستان او بوستان د شیرونو د ټپو کتاب نو چې منبر به کیناسته وخت به لاس اړم او ان کس کې نزانت و ندانت کې ندان د فارسی شیرونو نیمه ګنټه به مولیانو فارسی کې شیرونه ویل به به نیمه ګنټه به وای چې دا فارسی به خلاص شول نو به د عبدالرحمن بابا دیوان ته ور داخل شو که صورت د محمد نه پیدا خوږ आवाज ور خلکو باغې تم جړلې دین چرته او قران چرته دغه زمونږ مولیانو دغه زمونږ امامانمو دغه زمونږ قاضیانمو دغه زمونږ مور او پلار او چاته ستر او پردم نه کورته به راوست د خزي سره د بچو سره د نغری په غاړه به کېنو مولای صاحب نو دغه مولا چې دغه تعلیمو په الله مې دې قسمی کې دغه مولیانو بخاری پیجندل د تنیم که پستر گویم لیدلیم بخاری شریف دوی لیدلیم نو ترجمه چا کولا نه په ترجمه په دې وطن کې پابندی و مولیانو هم دغه مولیانو ته خوزدن و خلکو تیسه ویلو نه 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 ترجمه به نه کوی بیا گناهګاری الله دا تا څنګه کتاب را لېږلی چې راته وی په مانځه کې ووایې او چې ځان پې پویه کوو په دې به گناهګاری و په ترجمه او په قران باندې پابندی و چې ته به ګناهګار شې د دې لپاره باول سوار لس علم نه و سوار لس علم پس به بیا ترجمه کې نو سوار لس علمونه چې بده کول کول هم نشو نو دا به بوډا او ختم یا به مړ شو د قران ترجمه نه وي د الله رب العالمین رحم راغې مدد راغې ترجمه شروع شو د تفسیر شروع شو او په دې لاره کې دي علما او ډېر قرباني ورکړي تکلیفونه تیر او اهل شو شهیدان شو وټکول شو دا غټ غټ نمونه تهمتونه په ولګېدل شو وابیان پیدا شو لا مذهب پیدا شو زیارتونه نه مانی دا ټول خبرې برداشت دومره تکلیفونه برداشت الله هغه جهالت ختم الله هغه تورتمونه ختم کړه هغه الله بدعات ختم کړه د دې قران کریم درنا د وجنه نو دغه زمونږ مولیانو دغه تعویزونه تناسو دغه تناس زما یاد دی نو مینالم په دې ازرخانه کې یو مولا هغه بچی و سما مقلوبه کې مشهور زمنګ دا زنانه بتللی ولا زمنګ زنانه ماشوم چې بنا جوړو پلان کې خان استاد عثمان دی او چې مرش به چر تخخ په کور کې خخ مشهور کور نه ده په کور کې مولای سی خخ کړي ده ځکه مولا به خلکو یا په جماعت کې خخو یا به په کور کې مولا خو بحیره وا مولا خو دس شو چې بحیره ته جوړه شوی وا ستر پرده ته نه وا حلال حرام نه پیجندل بس د خدای توپ په گدای باندې دی ناس د خدای توپ دعوی ته رسیدل دا خلک منګ راخ کته کړ چې لک کته ش کته ش دا غزه کې نه ته لګ راټی ش
ده الوا بند شو ده اړې بند شو د جمیش په خاراتونه بند شو سلويختانه بند شو سخات میته واغستغه بند شو چې ما ته وابي نه وای او زما په بارکه نه و چې یو وابي دی ملک وې د زرو انګريزانو نه پکې زیات ثواب دی وسم لاخه دې ما سره خکې چې به دې سر مې نه ولي ده خو رزق ما ته باک نه دغه له خلق ورتل او کتابونه به په قتل ماشوم بنا جوړش استاد کتاب وګوره استاد بکین استو داغه په پوزیشن سو دسترګې به ډکی تورې کړي درانجو نیم نیم کیلو رانجه به پکې چولې وګدې جامې به وي او خو غوړه ګیره سپینه ګیره او دا تسبیح او دا غټ غټ دانې به په غاړه کې پرتې وي زنانه به غریبانانی نه پویدنی و یابته پس راشه کتاب بو چابته پس به بیا مین دی روان شو د ځان سره به د کور نه غریبانانو کورنی چرګان چې څه انډې به په بچو به نه خوړلې خو مولای صاحب لوړل ابې مراټولې پکې به سوچ غوړی ساتلې غوا خو بخپل ودار چې هغه غوړی په بچو به نه خوړاغه به مراوا واست چې استاد لوي استاد خو نو بحیره و غوړی به راوا غستم کله چا به وس کې د کور کې به چرګم پکې راوونی ول چې زه خیر ده به استاد لوي به چې د دینه بلک خو وسدار واغې به پکې ګټ چیلې راوونی چې خیر ده به زبم ځان سره بوز استاد لچ به وراله اپتا پس نو اپتا پس به ډاکټر سی بوته ویلې چې مرزي معلوم شي څه شي په دې باندې سورې شوې دي استاد دا سورې په چا وک وي غیب عالم تیرې ده په دې باندې سورې ماشوم بسو د سوري ماشوم مونږ چې واړو چې مونږ لیدلو تاسو ته هم پته بعضي ماشومان به دا سرمنه به د سر اغونج شو دا خېټه سرمنه او ماشوم به خېټه غټېدل خکته به کم خېټه به پیراو پړسېدل او سرمنه به دا سر اغونج شو نری بس دا اوس ته ډاکټر لور شه دا بیماری ده دا څه ده خاص بیماری ده نو می معنی هر شخص دي تاغي بیماری و. استاد بسو ویل دروغجن بی علم چې نه په ډاکټری خبرو او نه په دین خبرو دا سورې دي ماشوم به خوار شرن زیاده وسته به وفات شو نو په دې هفته کې خو به ولا مرض معلوم نو بلې هفته له براش چې علاج دلو دا بدل تعویز کو نو دا هغه تعویز به بیا ډېر غټ پیسې زکوي او ته به ویل چې تعویز د دې کیږي خو ډېر سخت پدې دي چې د شپې به سلور بجې زرا پاسمه او پلان کې ستورې بدلته پلان کې بدلته دا به لیکم بل د دې د پاره زعفران زعفران یو توله په 2000 روپۍ د زب پاغي باندې دا لیکل کوم او زب دا س کوم او زب دا س کوم او به بد اغه نه پس تعویز دا غاړه کې وته تعویز به امر کار دی ولا د دورې مونږ تیرې کړې دي په مونږ او تاسو باندې مونږ الله نو پیجندلې مونږ صرف او صرف قبر پیجند او مونږ د تعویز مولا پیجند زمونږ ماشومان به ز خپل قصه ده تکوم په دې علاقه کې په نازیره باندې قرآن شریف ما ویل د خپل مور نه می ویل نو خلکو به تعجب کو چې د وو کالو الک قرآن شریف ختم کړي د وو کالو ماشوم دی قرآن شریف ویلې دی نو زمانه دی خلکو بحیره جوړه کړي و چې ماشوم به پیدا شه وای فلان کې راولې چې اذان وته نو دا اذانونه به ما کول باغه وخت کې 20 روپۍ 10 روپۍ دا غټ شه اذان لچ به ورلو نو خو مونږ هم نه پویدلو اذان بم کو ماشوم به تازه ماشوم دو دوه ورځو درې ورځو دلته به غاټه چاړه راځوړند چاقو به وته دلته ځوړند نور شیزونه به دلته وته یې فوجي جرنیل به ته جوړ کړو دلته به وته دا سټارونه لګو چاړه بم ځوړند و چاقو بم راځوړند دا د څه د پاره دی دا د دې د پاره دی چې پیریان راځي دا به په دې چاړه باندې و نو جدا دونه غټ شوه دی به ول دکان والی نه جوړو چې پیریان والے شي لګ مزدوري براله وي د درې ورځو ماشوم ته مونږ چړې اچوي چاقوان مو سره کې غستل اذانونه به مونږ مونږ نه پویدل اذان به مستر کراو ایسې به رات نو دغه زمونږ حالو تعویزونه د الله رب العالمین رحم وش دا خوین دې مین دې الله مالم دې محفوظ کړي دې عزت محفوظ وسم دا شی ډیر دې په دې میډیا باندې رواني او علماء له پکار سدي چې امدا شي زور په سراواله وای د ور سوې په ور رغي د دې میډیا جنگ به مونږ په میډیا باندې کوو اوس خو الحمدلله خلک پوي شو یو وخت کې به خلک مونږ سره په موبایل او په کیمریم جګړه کول مليانو برا سره لانجه کچ دا سریه کاری جوړه کړې دا
دا خو تاسو ځان خیوي او ځان مشوروي امغه مولیان اوس لګیا دي او دعوت پکې ډیر آیت درست آیت روسته شروع کړو خو بیا هم خو چې شروع یې وکړو دا د دې خلکو مقابله چې په دینه کې د زنانه سره دا موبایل دی د ځوان سره امداد دی کم ځوان دی چې موبایل نه ساتي د سپینګیری سره امداد دی دمان لګیا دي قادیانیان لګیا دي عیسایان لګیا دي شیعاګان یې هغه د وهلو د زنځیر زنۍ د غویرونو ویډیوګانې په دې ورکوي خلک متاثره کوي موحده دقه شی راواله ده اصلحه ده د اسباب دي استعمال که دعوت ته لس کسه خو به الله پوهیږي پنځه خو به الله پوهیږي د الله په فضل باندې د دنیا د ګوډ ګوډ نه د داسې ملکونو نه چې موږ یې نومونه هم نه دي اورېدلي موږ سره رابطېږي رابطه وشي چې په دې درس باندې موږ ته دومره فایده وشوه موږ د دې خبرې نه خبر شولو غسل هم نه پېژنده عقیده هم نه پېژندله نو علماو ته زه دا وایم چې ناراستي مه کوئ موبایل خو به اسیم د سره یي خرچه خو مکه خرچه ده چې درس کې مولوي صاحب ځان ته ولګوه په الله مې د قسمې چې خلک د نه فایده الي خلکو ته خیر رسي بیان کې دا ولګوه د امت ته خیر ور ورسوه د امت ځوانان ځوان نسل ټول موبایل د ځان سره ساتي دا ولې دا ځوانان ډمام شو ټیک ټاکران شو لوفران شو جړاګان شو دقه دا دمتوب ته په دې باندې نشر کیږي نو د دې خلکو مخه په دې باندې نیولې کیږي د الله په فضل باندې اوس خو ډېره رڼایي راغله ډېر خیر خور شو همدا علاقې وي د شرک د بدعاتو د رسمونو په جال کې راګیرې وي جال کې دا سکور نو د سکور د سکور چې هغې نه به د اسنینو خیرات نه وته د اسنینو شربت پکې کېده کیرونه پخېدل الواګانې پخېدلې دا د هر کور رواج اوس د الله په فضل ډېر کمی راغی ډېر کمی راغی دا د سخات دیره وه مړی به وشو د سخات داسې دیره وه دا د عیساخېلو جنازګاه د ته یادوم بل ځای هم درته نه یادوم زه د مدرسې طالب ومه تقریبا بالغ به ومه داسې وخت او د دې جنازګاه مخې ته به لس پنځه لس سپین ګیرې ناست هغه به و چې بس نور د ګرځېدلو نه وتو چې ما په خپله لیدلی دي زه د دې چې شمدید ګوای چې هغه ځای کې به جنازه را روانه او د دوی نظر به پې ولګېده بس زر به جومات ته منډه کړه اول صف او کې به ناستل جنازه به وشوه بیا به د کټ نه چاپېرو شو بیا به سخاتو شو دغه سخاتي سپین ګیري دغه ځای کې ناست په ژمي او په اوړي کې دا د دوی دغه ځای دوی به د ورځې هم دا دوا کوله چې الله په هر کور کې غم وکړي د ده خیر په دې نن دا څومره جنازګاه چې دي دلته د خار په دې کې سخات شته بدعت ختمیږي د یاد ساته خو زور غواړي یو زور به زما یو بستای که زه مولا هر څومره زور ولګوم ما سره خو دقه ما یکتی نو دقه زور راسره ته به ما له لاس کې لاس راکړي ته به ما سره ملګری شي ته به زما دې دعوت ته لارې جوړې کړي ته به زما ملګرتوب وکړي ته به زما دعوت مخکې ورسې نو دواړه به په دې کار کې شریک شو د علماو سره په دعوت کې مرګري شي په هر علاقه کې علما شته حق پرست ستاسو علما امامان شته د هغوی سره مرګري شي لاس ول ورکې دعوت کې کامیابي ول ورکې دفاع وکې مرګرتوب وکې الله دا رڼا خورې ومن شر النفاثات فی العقد الله د شر د پوکو کوونکو نه چې په غوټو کې پوکې کوي لګیا دي تعویزونه کوي دمونه کوي الله موږ د دې نه بچ د دې تعویز په نامه باندې د ډېرو زنانو نه عزت تباه شو لاړ ختم شو بی عزت شولې سپک شولې بدکاری وسره وشولې پیران گیر شي پرونه موږ دا خبره وکړه خلک وی جالی پیر گرفتار شو چې په بدکاری کې گیر شي په زنا کې بیا په میډیا راځي جالی پیر مسلمان او ورور په اسلام کې اصلي پیری نشته پیری ټوله جالی ده د پیر دا نوم او پیری کول دا جالی ده ورهبانیت نبتدعوها نسواراو دا شی د ځان نه جوړ کړو لا رهبانیت په اسلام په اسلام کې د پیری موریدی تصور نشته دا یاد ساته چې څوک وي چې دا پیر دی او لاس نیوه ده او بیعت دی او خلق دی او طریقې او ذکرونه دی او صادر رواچو هو الله هو دا په اسلام کې نشته نبی علیه السلام و رهبانیت امتی الجهاد فی سبیل الله زما امت به یو پیری کوي هغه څه دی توپک براوالي پوګه به کی دی د کافر خلاف به جهاد دقی ته پیری وای دغه پیران دي زمون مجاهدین زمونږ پیران دي دا پیری میری دا په اسلام کې تصور نه لري دا سلسله نقشبندی چشتی قادری سهروردی د خلکو د ځان نه جوړی کړی
پلانکی پیر سیب دے پلانکی پیر سیب راشا کدے دی پیرانو دا قصے واؤس دا خود دی میڈیا راخ کارک دی میڈیا دا خلق راخ کارک ایو پیر سیب دے پدے چار سادے کیا غوی کنا وچی دا موبائل نوے موبائلو تا لگی دلے وی ما بتاو ستا دیر قصے کردے خوچی ویوی کم بیرا پوری خلق خان مطلب اسے دے دیر دروغ میں ویلے خوز دی باندی خلقی رسوا کئی را پدی منبرونو باندی ناس تی وی بالا مانے کی پیر سیب پام جان نمی پام جان پا نام سو کی چی خپنش پام جانو او آغا سو وی آغا پا آغا ورزو که دا پیخور واک دا تصرف دا پیخور دا آغا سل دا دی خلق و عقیده دا چی یو غوست قطب دا عبدال دا شجونه دو وی منگا ولی دا چار سدی نرا دا وز دا کرامت بیانه او آغا لغر بربند بناس خو پیرانو هم دا غشان دا دا اندوانو پندتانو گورا او زمنگا پیرانو گورا دا شی یو را روان دی د اندو د د پیر دین یو دی اغم لغړ ناشتی د اندوانو زنانه ورزی د ادب دی ډیره مافی د اغه عورت له لاس وړي پدې کې ثواب ګل او هغه طبيغه م بربند ناشتی زمنگا پیرانو پرتو خو نه چم کمیس به پغاړو پدې کو سو کې مدس به پرتو ګرځیدن کچکول پغاړو خیرات غواړ نو پام جان لغړ نو د لغړ پیر سه بس کرامت وګرو دا د پیښور مشر دا وزیر اعلی چرته و دا گورنر چرته و چې دا د پیښور مشری له پام جان له ورکوله دي ته به ضرورت څه دی وای مونږ له رالو مونږ له امرت راک چې امرت یې راله راکړه عام امرت چې کور ته مې وړل هغه ګرم ګرم د سوله کسکروټې یو هفتې پورې وای هغه نه سړېدل چې کیسه وکړه خلکو لاندې نه آواز وکړه سبحان الله دا خو غټ کرامت دی د دې لغړ چه تاله امرود در کردی دیو یو اب تا پوری داست کروتی نسڑی دا دقا دا منبرونو کسی وی دقا دا ملیانو کسی وی دقا دا دوی پیران وسم لگیا دی و دا اللہ پا فضل بانی دا اللہ پا مدد بانی چه سمرا علماء حق دا قرآن و دا سنت علماء لگیا دی دا دوی جالون وش لول دا دوی دامون وش لول دا دوی مخیب تر دیر حد پوری نیولی دا تر دیر پوری دوی مخنیوی وش نو دلته ډیر فرند مین دی حاضر دی راغلی دی عرض و تکو معرض چې فرند مین بیماری مرضی تکلیفونه مرضی مریضم نه خکېږي ډاکټران بل تدام وي چې روغ جوړ دی ټیسټونه صفا دی نو د دې به دا معنا نه زما مسلمان اورور چې بده چا تعویز کړي ستاسو څه خیال دی چې د دوی په دې تعویز کې زور وي موږ به پریخي وي من به تدا خبری کړی و من به ماسختن کې درس کو دلته د خپل روزانه روټین سر د سینما ګنټه درس کو نو په دې درس کې خو د مثال د پاره مونږ هم دا باباګان پیش کو غوث او لوی ځوان نو دلته ولا قد هغه یو کس را ته قصه کول او خلک راغلی و ما یې سار کړو ټوپک او سره یو دا وسل ول چې دې مولا پسې ورزو چې دا څنګه د لوی ځوان نه نقلاریږي نو که دده په تعویز کې او دده په بند کې او دده په پیری کې زور وې نو ما به قدم هم نه اوچت کړ او نه به بلکم حق پرست عالم درس کړي بس په موږ به تعویز کړي او چوپ به ور کړي وي چې مولا خوله دې بنده بس ځکه دوی خو خلکو ته ویلي وکنه چې ما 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 اولیاء پس خبرې مکه خوله به دې کګش خوله به مې اله کګیږي الله مکه الله مکه چې کله فالج را باندې را چې الله په ما فالج نه راوسته ما خوله نه کګی کله نا جوړ کړ مخلوبه مې کګش بچی مې لمړ کی بچی به مې الله وجنی کده د په وس کې خو زبه وجلې کټ په در باندې واړې دا به وکیا غبو عزت مند فیندو مندو بیمارین برازی ټیک د ډاکټر به پینې پوي ټیسټونه به نه راځي خو بیماری د کنه امتحان وې دی تا چې تبه نا جوړې علاج بدی نکیگی استنی دوایان بخوری نبخه کیگی تشتونه بدی صفای الله ام دیتا وی چی الله اغا ذات تی چی پتا که مرس پیدا کرده دی او دو دنیا لی باتری نشی معلوم دیتا الله و داد الله زور دیکن پتا که مرس پیدا کرده دی او ڈاکتری نشی معلوم ولی نو دا دا معنا نده چی پتا بانی تاویز شده پلانکه بچه نه راوڑیو بچی نکیگی چا بند کرده دی د چشي نه بند کړی د بچو نه بند کړی په دنیا کې یو تعویز ته ماته وخایي چې هغه بچي آزاد کړي دا د خلکو عقیده
اگر چا اولاد چی ازادی صرف اللہ پیغمبران سوی رب حب لی من السوالی اولاد دا اللہ نغوار دویم پا منکی مسئلہ سا دا دویم اولاد نکی گی بیماری پا کور کرا لی بی اتفاقی را لی یہ رب از دا جادو اثر دے زر جادو پس دا و مسلمان ازان خبر کا جادوگر دل تشتا نخا اوریجنل جادوگر چی پا جادو علم لری دا دل تا پاکستان کی تما تنشی پیدا شو دا چې کوم دعوه کوي چې پلان کې جادوګر دی او عامل دی او نجومی دی دی ته ویل کېږي مداری دا د خولې صفایي ده د لاسونو صفایي ده دا د بازار او د پاټک مداریان هغه مداریان به نه ولاړ د خلکو ذهن به څومره متاثره کړ چې نور شیزونه به هم یادول خو زه داسې به ول وایي غوږ به د دې ځای له راشي دا بل غوږ به هلته لاړ شي دا به د نوزي او هغه به د نوزي او مار او نولې به په جنگ شي د مداری مار او نولې وسه پورې په جنگ نشي دا خبرې به وکړه وکړه خلک به متاثر کړه مقصد یې سو په اخره کې کوشته به جوړه کړې او دوایي به جوړه کړې دا دوایي چې دی وکړه بس اسمان نه برا ټوپ کې او بس تا کې به دومره طاقت دومره طاقت بدل خلک دې طاقت بس مړ مړ دي چې دې طاقت نو هغه به په دوایي خرڅ کړل نو دې ته جادوګر نه وای دا د خولې چالاک او دا صفائی و دا لاس و دا خلی ویم درولی سو گینٹی دو گینٹی بیا سڑی زانتا ہو در گینٹو گینٹ دا کار بیا میویستا دا وی بیا پی خر سکرا او دا با تا خاندلی مسکی با چوچی او خیار خم داده او وزیر آزم خم داده وارا بلا داده او خیار خو زکو چی دا لس روپو دا وی بیا پا 200 روپی خر سکر او کار بیا دا زری عمر نکر نو دا وسانی چی سمر دی دا مداریان دا د خلی صفائی دا د میډیا استعمال کوي مرګری دی خپل کسان دی دا غي په ذریعہ باندې ځان پروموټ کوي ځان مشورې دا د دې صفائی دا جادوګر نشته دی دغه خبره د جادو نه مونږه انکار نکو سحر حق دی بس د الله د طرفه دی په جادو باندې کارونه ورانه دلې شي سمیدلې شي خودم رډیر نه دی چې پلان کې جادوګر دی او په دې باندې پیریان نشته خو چې مریض نه کیږي تک دواره پیریان چې مریض راو غرزیده پیریان چې مریض لګي ګډي وډي شروع کړ پیریان ولی دا دماغ نه خرابېږي چې ګډي وډي وډي دا زمونږ عمرونه چې تیر شو مونږ بډاوالي ته لړ شو به ګډي وډي نه وایو نو په بډاګانو باندې سه پیریان نست خو ذهن کار پرې غوست کنه دا مازغې دي اخر ختميږي او بکیږي کنه خودل تر رګ دې د دوه رګونه دي د دماغو دا یو د بره دی یو لاندې دي چې لاندې نه بره شو برنه لاندې شو انسان دماغ کار پرې دي خبرې الټه شي خو دو رګونه دي صرف لاندې بره کیږي چې الټه شلو خبرې ګډې وچ انسان دې راو غورځې د درس به خوړلې په سر بچا والی چې چا ویلې چې په ده باندې پیریان دي ته د دې مریض معلوماتو کده به درس خوړلې دا به غورځېدلې یا به په ملا گزار خوړلې یا په سر باندې اوس به تیری په ماشومتوب کې ونې وي مخکې بوټي غرونه منډې وي را غورځېدلو درزونه هغه ته وسیر دي کنه دا د درس سره د اثرات پیدا کی دلته دماغ وشوريږي زور والی بیمار دے پیدا شوه دے پدم جادو دے ولی څنګه جادو پی شوه دے والله ما باندې وی اثر دے اثر در باندې څنګه دے یو وروره اثر دا دے د شپې یریږي او زه مچ مړکیږي او څه چل لا باندې کیږي او دا بدن می دسی بيدمش لخپونه مثال مړه خوله را باندې را روانش په تیار کې یریږم په بنځه کې می زړه چو ته لاړ شه ډاکټر بل خصوص دا د معدي بیمار دي ته د ګیس بیماری وای دا گیسی خوراکونه لگ بند که ورزش شروع که لگ گرزه دا غطی وقی نظام ساته الو مخوره وریجی مخوره زده تویم کنه چه ما دا داکتر دا اوریدلی دیو علاج میکنه دا شزونه بند که تا تک تاکی خو پیپسیانی دی سکاو پیپسیانی تونی چه گلاس که واچه سمره گیس لری نو دا خو باخر دی دماغو تم برزان رسی کن چه گیس زور برا لر شی نو دا یرا پا دا غالب شی دلتا دماغی ونی ولی نو دې یریګم په بنځه کې سام تنګيږي سایم بنديږي یو څه بنځه ډاکټر له چیلار شي ای سی جی سپا ده ایکو سپا ده لکه زړه دې روغ جوړ دې اسم نشته دې ولی دا بیمار دې نو دغه بیمار مو سوې په ما باندې اثر دې دم لګیا دې په اثرات ولا په سیګرځي چې په ما باندې اثر شي دا قصه زه ډیر کوم زمنګ یو مولای سی ابو زمنګ دا غم خوس هر چاته پیسو شوق دې زمنګ خپل مليان لګیا دې هغه دمونه شروع کړي پلانکه قاری سی بول راولی پلانکه ول راولی ما ته چه سوکو وی چه دم اول خوز دم دی چانو کو او دویم کل را تا خلق وی سوک را تا و خواه نو زو تیم زتا تا سوکو خواه زما عقیده دا نده زما عقیده دا چه قل
قل سمعنا اوایا دا اوایا صرف د مولا د پاره نه دي دا قران ستام کتاب دی او زمام دي خو قل هو الله وحد تیم اوایا قل اعوذ برب الفلق تیم اوایا قل اعوذ برب الناس تیم اوایا تا په الله خکې نو زمونږ مولیان لګیا دي دمونه کوي پیریانو بس بانه سکې یره دا خلک وي دي غلط بریلیانو مشرکانو لورزي عقیده ولا خرابه نو موږ لبرش دا یاد ساتا ترنن پوری بتانی اوریدلی کم مریض شنخ کیگی داغه ډاکټر یو نه داغه 50 ډاکټران مریض شنخ کیگی چې دې ډاکټر لورغه د سی مریضان شته چې هغه د ورځ درې ډاکټران بدلی نو دا مریض چې کم دی دا د دم دا پتا باندې نخ کیگی او نه تا سرمینه پیدا کستا په دم خشه صفت بدیو کی کستا په دم خنشه بل لورزی مشرک لورزی زیارت لورزی دا په ګارانټی تا لچا درکړی دی چې دا به موحد شي الله مونږ ته تعویزونه لری کوو مونږ ته بندونه دا دی ډیرین جوړ کړی دی تا ته لری کړ او دا الته نور خرسیږي نورې په لاس کې چې ته دا چانه تعویز مل لری کوو د چانه بند نو باسه د خلکو د زړونو نه تعویزونه وباسه په دې مهنت وکړه دې ته وی دعوت تی ته دلته والی هغه لاس کې بل اچي محنت کا د زړونو نه ول تعویز وباس پخپل به وګرځي پخپل به لري نزمنګ مولیانم په دې غم اخته دي اهل حدیث مولای سیبو پلان کې شیخ سیبم دمونه کيو مفتی سیبم دمونه کيو او پلان کې قاری سیبم دمونه کوي بد کوي بد دلیل سوی دلیل دا وي د نبی له سلام صحابي او مریض دم کاتیا ګډه په واغس نو هغه صحابي به د دم دکان کو لاو کړم اغل بیا سوکرات لے مسلمانانو تاریخ سیرت زمنگا مخی تا پروت تے دا زمنگا خوگ نبی علیہ السلام دا طول پیغمبرانو امام دے دا چال تاویز ور کرے دے یو صحابی دی سوکو خیچے دا تاویز ور کرے ولی صحابہ سے خدایانو ننا جوڑا کی دے صحابہ سے دا تیگو نجوڑو ننا جوڑا کی دے زمنگ ندیر نا جوڑا کی دے چال تاویز ور کرے و مسلمانانو نبی موجودو زنانوی زنانا کمی زنانه ته نبی علیہ السلام تعویز ورکړي نبی موجود او صحابه نبی علیہ السلام دمونو تکل ناس ته څومره صحابه دم کړي دا راته و ابو بکر دمونه کړي علم ډیر او تقوا ډیر او پرهیزګاری ډیر دم نه انکار نکو کله نا کله یو سړی به دمم کې بیمار دی زړه په رحم وکا خو دومره د دین کاروبار پیشه جوړول دی ته ناس ته او بیا کارټونه چاپ کې پاغي کې څه لیکلي بیا اولادی نو بانچ پن گورا دی دوکی تا گورا بیا اولادی بانچ پن او بیا ورته سوی عقیم دا دره وانا یو مانه دا عقیم پا عربی که شند تا وی بانچ پن پا اردو که شند تا وی چه اولادی نکی بیا اولادی چه اولادی نو زکا سپیشلیست دام مولام سپیشلیست دی نو دیر مرزون پا کات که لیکی لکا دی ډاکټرانو بازو پا غبوت بانده دیر لیکل کلی دا بیماری او دا بیماری او دا بیماری نو دی ویلی کی بی اولادی بانچ پن او عقیم عقم نو درې وانه دی یو مطلب بل بیماری سره لیکل د سحر نو بیا ور سره لیکل د جادو دا بیلې بیلې نو سحر او جادو خو دی بیا یو شی دا سکه دا زمنګ دا مولیان دوکې کوي دعوت وکم ولای سیبا شیخ سیبا دعوت وکا دین بیان کا سل کسب نه زر بنه دو کسخه پیدا کولی شي بیٹک دشته چې دا خلک د تډل ډل را روان دي په دقه بیٹک کې ستا په کلی کې ستا په خپلوانو کې ستا په گاون کې خلک الله نه پیژني راوی غواړه درس ته د قران شروع کړي ټیم خو د سراسم شته د دمونو د پاره نو زه د مولای صاحب سره ناستم مریض راغې قران ته ناستم د الله په کور کې د الله په ذات مې دی قسم چې دی واقع کې زه ناستم مریض راغې چې بیمار راغې غریب د سی زرنګ نم ډیر کمزورې شوی بدن نم کمزورې مولای صاحب ته ویل چې ما باندې چل شوی هغه ولې د سی یریګم او چل را باندې وشو سامیم بند شو قلم را باندې را شو بس زم چې مړ شوم مړ کېګم بس ساره نه وځو زړه مې د سی راتنګ شو سکار کې وې دی اړې کو او د ټی بی بیمار مې ما په نهره باندې ګولې او مزدوریم دی اړیکو ما روزانه او دا بدن مې د سیدا ګونډې مې بند په بند ټول بندونه مې درد کوي نو مولای صاحب دم ویلو نیلی باټری کلی و نیته نور ته پوسونه وکړه زنه استم زما په مخ کې وته وي اثر دی اثر بند په بند تړل
یو سړی چې دیاړیو کې د ورځې درې چته سلور چته خخت او خاوري وخیږي د د اړوکی ماتیږي بندونه به درد نه کوي یو دیمه د ټیبی بیمار دی او د ټیبی دوای په نهره ده دا غي یو یو ګولې دومره هغه د نهره ګولې دی لس پنځل لس نو هغه به دا معده غر کوي نه هغه به دا معده نه خرابوي دا غي نه به ګیس نه جوړیږي د کې خو ښکاره مرض شته کنه چې د ټیبی بیمار دی تبرکلوس چې ورته وایي د ټیبی دی سل به ورته مخکې وایي ته خو هسېم بیمار دی حتی چې ده ته وایي چې په تا باندې اثر دی او بند په بند یې تړلی ما له به اوس دلیل راکړي دا اثر چې په دې دومره ملت کې تا معلوم که تا ته چا وویل ډاکټر چې مرض معلوموي د غټ نه غټ ډاکټر له ورشه ته ورته خپله بیماري ووایه اول به تا ته پرچه کې ولیکي چې دا ټیسټ وکړه د معدې وکړه اچ پایلوري وکړه پلانکی وکړه دا وکړه هغه وکړه بی بلډ پریشر چک کول هغه تا ته دا ویلی چې ستا بی بلډ پریشر های دی یا ښکته دی چې هغه چک کړی نه هغې دته نشي ډاکټر بغیر د ټیسټ ستا مرض نه معلوموي ته بغیر د ټیسټ لګیي چې په تا باندې اثر شوی په صفا ورته ووایا کنه چې بدن کې د بیماری ده الله به دې ښه کړي دردونه د دې مزدوري دي ده او دغه بیماری سړی کمزوری کوي د بدن طاقت ختموي اثر د کمځای نه راغی نو دم خو یې زما په مخ کې ونه کړه خو بله کمره وي هلته کښېنه زه درځم چې ملا ګڼکپ شي ملا دوکه مار شي نو رحم د چا نه غواړي زی چاله اسانه خبره ده پتا اثر دی پتا اثر دی ما د واته دمګرو نه تپوس کړی دی د خپلو نه چې تا کوم جنی سره خبرې کړي دي نه والله ما په جنی سره خبرې نه دي تا د کوم پیری سره ډایرکټ خبرې کړي دي نه مې دي کړي او پیریان حاضرۍ مریض باندې مریض لګیا دی وایي خبرې کولې دماغو کې فرق راغلی دی ناجوړه دی ګډې وډې وایي دا سایکالوجیست ته بوزه د دماغو ډاکټر ته چې هغه ولې علاج خو ملا دی نو ملا په کومه خبره ته رایساره ملا اوس دمګری نو د دمګری نه اوس ډاکټر هم شه نو خو بیا خلکو ته وایي پیسې زه د شاتو علم پیسې د کلونجۍ علمه کلونجي ورکومه شات ورکومه و مولوي صاحب دا میډیکل دی په کوم کالج کې ویلو چې تا اوس ډاکټري شروع کړله چې دا د دې علاج او دا د دې علاج د دې خو به هم ته سند پیش کړي یا انګریزي د وایي د ډاکټران دي یا حکیمان دي د کوم کالج نه یا د حکیمۍ د کوم کالج نه یونیورسټۍ نه ته فارغ شو د شاتو په نامه د کلونجۍ په نامه د اوبو په نامه باندې پیدا خو زه د وایي ورکوم د هغې پیسې ل نو ته ډاکټر کړی چای د خپل کار سره کار ولره نو دا د خبرې له مې زور ځکه ورکم ما پسې ډېرې جرګې هم دی ملیانو راولېږلې چې ګوره ته مونږه یادې او زمونږ خو دا مقصد نه دی مسله راته یو ځلې جوړه شوله ویل چې دی مونږه یادې او مشران علما پکې کېناستل ما مشرانو ته ویل چې مشران دا خبرې کوم او دا مې کړي دي ریکارډونه شته دی وای ورې که ملامته وم په غلطه وم راته ووایه چې ته غلط وې که نو دا خلق منه کوي امت تباه که دعوت بدنام که دینی بدنام که داسې کسان واقعات راغلی دي چې غریب سړی ورغلی دی غریب سړی په جیب کې ورسره 3000 روپۍ نشته ده ورته ویلې دي 5000 راکړه لېږلی ما دی مثلا زه ورته یم چې ورشه زمونږ شیخ صاحب دی هغه سې مزګار دی زه لږ ناوزګار یم دم به دي هغه سره 3000 دي ده ورته ویي 10000 راکړه هغه وایي زما د اهلیدیش توبه توبه په تاسو کې داسې قصابان ناست نو د عقیدې نه دې خلک متنفره کړه نو مشران پکې کېناستل چې کېناستل یو مشر هغه اوس وفات شوی دی الله دې وبخښي نو ما پسې ټلیفون وکړ نو ما ته یې ویلې وایي خبرې دې حق دي او دوی راوغوښتل ورته ویل چې دا شی به نور نه کوي نو بند یم کې پي علما مو ته وایي مونږ یې په تقریرونو کې م وایو زمونږ علما هم لګیا دي مشران چې دا شی مه کوئ دا دمونه پرېږدئ پرېږدئ نو د دې خبرې د زور مقصد مې دا و چې زما د رومال مولوي صاحب دې دوکه نه کړي سپین او سور رومال والا چې دا خو شیخ صاحب دی او اهل حدیث دی په شړق یې وله چې دمونو ته کېناسته د ده نه د خیر تمه مه کوه دا هېڅ شی نه دی دا کار نشی کولی عطر خرس کاغه د لخې دي مسواکونه خرس کاغه د لخې دي دا فراډ مکو دا دوکه ده دا خیانت ده د امت عقیده په دم ما جوړه د امت عقیده صرف په الله جوړه یو بیمارو منګل راغی ده
په گاڑی کې راوړو ماته आवाज وکړ زه ورو اتلم بهر وای دا دم ک موتل زدم نکو وای بل سوکراته وخای بس بیمار او مجبور کړم موتل پلان کې لور پلان کې چې ورغه همولای سی مو مرزه وزګار دې دم ک اغل چې ورغه هغه خو چاړه تیرم نو پس چاړه او سرخه ډیر روپې ته لس یو ګیلو خیره پس په ټلیفون هغه وکړه ځان سره مې ویل چې دا څومره بد مې وکړه چې دا مې راته ویل چې ورالو خو دومره روپۍ رانه واغستې نو ما ولې تسلي ورکړه چې خیر سپیشلیسټ یو غټ ډاکټرې پیسې لي هغه غټ شیخ صاحب دی پیسې بیا ډېرې اخیستې خو ښه به شي چې هفته تېره شوه بیا راپسې ټلیفون وکړه چې بیمار خو ښه نه شو اوس ما ملامته کوي چې تا ولې هلته لېږلم او هغه رانه ولې پیسې واغستې او سړی هم ښه نه شو نو بیا یې راته ویل چې اوس هم پړانګ غار لوې وه نو بیا د هغې ځای نه روان کړه پنجاب کې کوم زیارت و نو مولوي صاحب ستا په ورتګ باندې د هغه کومه اصلاح وه اخو ناجوړه دی اخو اوبو راغستې دی هر بوټي تلاسه چې که په تاخه کېده تا تلاس در اچي او که په زیارت ښه کېده زیارت تلاس عقیده وله جوړه که چې دا صورتونه په خپله ووایه ومن شر حاسد اذا حسد الله مونږ بچ که د شر د حسدګرو نه چې کله حسد راښکاره دا یو بل شر دی چې کله الله رب العالمین دین کې دنیا کې ترقی درکوي حسدګر به دې پیدا شي مخالف پروپیګنډا به کوي بیانونه به درپسې کوي نوم به دې الی تهمتونه به لګوي په زړه بیا نه صلاح کېږي دا دوه قسمه یو دی دشمنان یو دی دوستان دشمن خو ښکاره دشمن دی فلانکی مې د عقیدې دشمن شا خو به راپسې لګي هغه نه نه جواب کوونی ده په دې خپلو کسانو کې به دې کور کې دوستانو کې وروری کې یا په مرګرو کې حسدګر پیدا شي نو هغه درپسې بیا پټې پروپیګنډې کوي الله که دل مال در که مالدار شوی دا پس که مالدار شوی دا ماڑی داری کڑی دی مالدار شوی دا چرتا دا منشیاتو کاری کڑی دی روپی چی چال اللہ ور گاڑی ماڑی ور کی کور ور کی دا خپل دا کور حسدگر سوی دا دیر غٹی دوکی کئی بس دنیا دا وی والا گاڑی پکی پیدا مولیانو سره سنگ حسد خلق کئی یو عالم دی مخ کی روان دی اللہ عزت ور کی ترقی ور کی دا خلقو سره محبت نو یاره بس وی والی ټول روپی والی دا ټول مليان غریبانان په دې بدنام دی وی روپی والی روپی والی روپی نو دې ته وی ومن شر حاسد اذا حسد الله حسدګر را پسې دي مخامخ را ته خان دی خله چنګ کی او چې پشي شاکینی نو نم ذات پرې دي نم کور پرې دي او نو را له اهل پرې دي الله دې سه حسدګر نه مخامخ می مرګره دی مخامخ می دوست دی مخامخ را سره په صف کې ولاړ لې پش اشاره لخ پی وای دې ته وی شر ده حاصل دم ډیره غټه بیماری ده د انسان نیکی د سی تبا کې حسد څه ته وای چې الله دل دې دا نعمت ولې ورکړه دا خوشحالي دی ورکړه زمون خوې د سی دی د انسانان چې د بل په کور کې معشوم پیدا شواله کوش نو په مونږ دم رغم لکه مونږ کړه چې لس مړ شي دې ته حسد کبل مالدار شه زمونږ زړه چوي چې ولې مالدار شه که د بل یو کور پیدا شه زمونږ زړه چوي چې دا کور ولې پیدا غریب سړی دی زمانه وروسته کار شروع کړی دی ستانه په الله مخکې مهربان شه کار